منبر به ګټو که منبر خو وګټو نو کارونه خو به وشي که منبر خو نه ګټو نو چې بیا جو بنیر ته بیا به وایي چې ځان له منبر وګټئ خبره دا ضروره خو موږ صرف د بنیر د ښایست لپاره یو چې وایي پلانکي ځای ته راځه موږ بیا دې ته نه ګورو چې یاره ما کره شاته ډوډۍ شته که نشته خو په فرنټ لاین کې موږ په جلوس کې روان یو خو تاسو زموږ نه خبر شوئ موږ قسم په خدای کې د عمران خان نه بغیر په چا سره یو خبره کوم ګراني په خپل ځای ده او څیزونه په خپل ځای چلیږي خو موږ یو پیریډ تیر کو ریاض خان زمونږ د پارټۍ صدر هم شو او دا د مواصلاتو معاون خصوصي هم و ډیډک چیرمین زمونږ سید پارجهان باچا کو د خپل حلقې ممبر و خو ځان له به و خو چې ډیډک چیرمین شو زمونږ سره نیش نیمګړې وابسته شوې موږ په دې موجوده دور کې د یتیمانانو په شان وخت تېر کړلی زمونږ په دې قام کې نه د ریاض خان څه داسې شته څه شی چې موږ یې ورته وښو چاته او که موږ به څه خبره کوله نو موږ ته به ویې ځان له منبر وګټئ دغسې به موږ ته د ډیډک چیرمین هم اوس دی زموږ نه لاړ خو خدایي به چې بس دی لاړ کړي چې دی ناست وي ما دا خبره کوله بیا به ډېر خوند کوو بهي موږ ووټران یو موږ مشران نه یو موږ ووټ ورکولو والا یو او موږ ځان له په عمران خان میل یو د عمران خان په پالسو میل یو او ما پسې د اوسه پورې دا خبره کېږي وایي د باقاعده شمولیت نه دی کړی نو ما خو ټیک ده چې باقاعده شمولیت نه دی کړی خو جنډه زما په حجره باندې د پی ټي آی ولاړه ده دې کبیر خان لما کنوینس کړی دی ده لما شمولیتونه کړي زما کشر ورور له پیپل پارټۍ ټیکټ ورکړه او خدای ګواه دی چې ما دې کبیر خان له ووټ ورکړی خو زه بیا هم پی ټي آی ته منظور نه یم ځکه نه یم چې زه رښتیا وم زما په حجره باندې د پی ټي آی جنډه ده تاسو ته دا خبره کوم ځان له به منبر ګټو منبر به ځان له ګټو منبر چې منبر موږ نه ګټلی بیا به رکوڼ بیا یتیمانانو په شان وخت تېروو موږ ته بنیر مشر دی موږ به یې قدر کوو موږ به عزت کوو خو زه د دې مبارک حسین لالا شکریا ادا کوم او دلته خراج تحسین پیش کوم چې په خود خیر کې کم شمولیت شوی دی د پاره کې دا کامران خان شیر اکبر خان شهزاد اکبر خان دا موجود دي خو زمونږ په دې علاقه باندې چې څومره شمولیتونه شوي دي ځان له ګروپونو کې شمولیتونه شوي دي دا خبره کوم منبر به ګټو که منبر خو وګټو نو کارونه خو به وشي که منبر خو نه ګټو نو چې بیا جو بنیر ته بیا به وایي چې ځان له منبر وګټئ پوهېږئ په خبره دا ضروره هر سړی د خپلې شکرۍ د خپلې کټوۍ د خپل انغریزي موار دی هېڅوک چا کره تیاره ډوډۍ نه لیږي خو موږ صرف د بنیر د ښایست لپاره یو چې وایي پلانکي ځای ته راځه موږ بیا دې ته نه ګورو چې یاره ما کره شاته ډوډۍ شته که نشته خو په فرنټ لاین کې موږ په جلوس کې روان یو د تاڼو ټپولو دپاره موږ روان یو نن وخت دی نن زموږ قدر دی د الیکشنه پورې زموږ قدر ښه بس کوم د الیکشنه پورې زموږ قدر دی الیکشنه پورې زموږ قدر دی د الیکشنه پورې خپل یاران خپل دوستان خپل ملګري ووینئ نن اوس دا زما د ورور خبره وکړه خورشید خان و چې دا امیر سلطان خان نه دی ده سره پوره دا ملک ورسره راغی خو زه د امیر سلطان باچا ته وایم چې باچا صاحب د کمرو سیاست مه کوئ د غریبانانو سره غریبانان شئ راشئ زموږ ستړي وګورئ زموږ نیش نیمګړي وګورئ زموږ د حالاتو نه خبر شئ خو تاسو زموږ نه خبر شوئ موږ قسم په خدای کې د عمران خان نه بغیر په چا سره وي خو که چېرې فرض که داسې زموږ سره کېږي لکه چې دا تېرو حکومتونو کې وشو نو موږ منبر نه وګټلی ووټ زموږ منبر ډېر شی اخیستی و دا چې چا ووټونه اخیستي دي منبران شوي دي د هغې نه زموږ کبیر خان ووټ زیات اخیستی و خو بیا څه چلو شو چې بیا موږ ته دا یو خبره کېده چې تاسو منبر نه دی ګټلی نو دا ټولو ملګرو ته دا خواست کوم دې ځای کې صرف ناسته نه ده هر سړی په خپل سطح باندې په خپل عزیزولۍ کې په خپله رورۍ کې وګرځئ او خلک دې ته تیار کړئ د عمران خان نه خبر کړئ پرون زما یو ډاکټر سره کار و په 2 بجې اپریشن ته دننه شو په 2 بجې اپریشن ته دننه شو په 9 بجې راووت نو ستا ټلیفون راغلی او خو زه په اپریشن کې وم د عمران خان په سکیم یو سړي ته اینه بدلوله وروره نن پلار فی شکل 10 لکه روپۍ په جیب کې لیږدي او عمران خان د هر سړي په کار کې پیسې اچولي دي نو زما ټولو ته دا خواست دی اله به د شمار شمارلی کېږو
هله به د سیال کېږو چې خپل ایم پی وګټو او خپل ایم ان اے وګټو او که داسې نه وي نو تاړې به ټکو او په جلوس کې به روان یو که مخکې یو که وروسته یو که تږي یو که وږي یو دا تپوس نشته تپوس به زموږ هله کېږي چې موږ خپل ممبر وګټو او خپل ممبر به موږ ګټو انشاءالله میر سلطان باچا ته او میر سلطان باچا سره چې څومره ملګرو په دې کې شمولیت اعلان کړی نو زه ورله مبارکي هم ورکوم چې د خپلې پارټۍ ته راغی د عمران خان ډیویژن ته راغی او د دې سټیج نه ورته دعوت هم ورکوم چې د خپل ملګري بیا ماله ټایم راکړي زما به پرې مابڼ کې به زما مېلمانه شي انشاءالله